اوی د مذهب مشر امتیان در نه برباد شوي صبر خو لګوته په مانځه باندې ولاړ یم او دښمن د اهل بیت خو به ګوټ رانه ونسکي دښمن د اهل بیت خو به ګوټ رانه ونسکي او په څنګ کې د جانان به په چینه باندې ولاړ یم او د علم خاریې ته لار په بله لاره نشته د علم خاریې ته لار په بله لاره نشته شاګرد د علي په دروازه باندې ولاړ یم او د حق د سر دښمنه چم په چم مگر زراشه د حق د سر دښمنه چم په چم مگر زراشه منصور یم پدار یم په تخته باندې ولاړ یم پخپله مقتدي یم هم امام یم پخپله مقتدي یم هم امام یم پخپله ضرور پخپله مقتدي یم هم امام یم پخپله د قام د میراث لاش په جنازه باندې ولاړ یم پخپله مقتدي یم هم امام یم پخپله د قام د میراث لاش په جنازه باندې ولاړ یم اخرنی شعر دی چې د یو وطن بقالته شهید او زه باغي یم د یو وطن بقالته شهید او زه باغي یم پتا باندې جنډا زه په جنډه باندې ولاړ یم زما خو دواړه یو شان د آدم بابا بچی زما خو څه دشمن نه دی خدای دې په چا وژني زما خو دواړه یو شان د آدم بابا بچی زما خو څه دشمن نه دی خدای دې په چا وژني خبرې به یې ښې وي خو د اخکرې یې نه دي خبرې به یې ښې وي خو د اخکرې یې خبرې به یې ښې وي خو د اخکرې یې نه دي ساده واده ورکې دا سړی دې په چا وژني او شعرونه به ګډوډ یو څوم یو چې دا چې ستا د ښار لښکرې دي باچا دا مې په ټرینډ نه دی لیکلی بیخي الهامي دا چې ستا د ښار لښکرې دي باچا په دې خلکو کې خو ښکرې دي باچا دا چې ستا د ښار لښکرې دي باچا په دې خلکو کې خو ښکرې دي باچا او ستا په باغ کې د ګلونو کمی نشته امید صاحب ستا په باغ کې د ګلونو کمی نشته خو مرغۍ پکې اوترې دي باچا ستا په باغ کې د ګلونو کمی نشته خو مرغۍ پکې اوترې دي باچا او زه چې ستر سړی په ستره ته نه جاړم زه چې ستر سړی په ستره ته نه جاړم کشالې مې د قام سترې دي باچا زه چې ستر سړی په ستره ته نه جاړم کشالې مې د قام سترې دي باچا او ناز صاحب شعر دی چې که ملاله د میونده که د سوات ته که ملاله د میونده که د سوات ته زما دواړه خویندې لرې دي باچا که ملاله د میونده که د سوات ته زما دواړه خویندې لرې دي باچا دلته ستا د اوسېدلو جواز نشته دلته ستا د اوسېدلو جواز نشته دلته هر پله کنډرې دي باچا دلته ستا د اوسېدلو جواز نشته دلته هر پله کنډرې دي باچا او ته د شرق نه دي تر غربه زنځیر خور کا ته د شرق نه دي تر غربه زنځیر خور کا خو زما خو وزرې دي باچا